السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي دوستان چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. دوستان نن درته په دا ویډیو کې په موبایل کې د تصویر ایډیټینګ درښایم چې تاسو څنګه په موبایل کې خپل تصویر ایډیټ کولی شئ. نو دوستان ډېر خوندور اپلیکیشن دی، دې په ذریعه تاسو خپل تصویر ډېر ښایسته ایډیټ کولی شئ. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او له خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم د دې څخه فایده واخلي. کوم ویډیو چې خلاص شوه دوستان نو ویډیو در سره لایک کړئ. نو راځو د ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوو. دوستان دا اپلیکیشن به تاسو د پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ. ایر بروش په نامه د اپلیکیشن دوستان کله تاسو دا ډاونلوډ کړئ نو تاسو به سمپل اوپن کړئ. بیا به تاسو راسئ لایبرري له دلته به تاسو خپل تصویر راواخلئ چې کوم تاسو ایډیټ کوئ. نو راځم دوستان دلته دا تصویر راخلم. دا تصویر مې راواخیست دوستانو. که زه تصویر را نږدې کړم تاسو وینئ دوستانو دا تصویر مې سره داسې ډېر خراب معلومېږي چې را نږدې کړي دا تصویر داسې پټاو شي. نو اوس راځم دوستانو اول ټول دلته زما سره دی. په دې کې دوستان ډېر ښایسته ټولز دي، ډېر زیات پکې کې ډېر ښایسته فلټران هم شته. زه به دلته تاسو ته ټول در وښیم، دا نور تاسو خپل وګورئ، ډېر ایزي دي، تاسو به خپل سر په خلاص. نو سموت په ذریعه دوستانو تاسو د تصویر سموت کولی شئ. نو تاسو راسئ دوستان په دا سموتر به تاسو کلیک وکړئ او دا سوکه به تاسو په دې کار وکړئ. او دوستان تصویر به تاسو را نږدې کوئ او کار به سوکه په کوئ، نو ځکه بیا ستاسو تصویر چې دی هغه ښایسته راځي. نو زه به صرف دوستانو دا یو سایډ دغه سموت کم. نو تاسو وګورئ دوستان دا زموږ سره مخکې او دا اوس ډېر زیات فرق یو کې دوستانو تاسو د موږ تصویر نږدې کړو نو ډېر زیات مخکې دلته دوستان دا سایډ ته ګوره او دا سایډ ته ګوره ډېر زیات فرق یو کې. بیا راځي دوستانو بل ټول یقیني دوستان دا ستاسو که په تصویر کې ستاسو پر مخ دانه وي، دلته دا په مخ دانې نشته، که دا ستاسو په تصویر کې دانه وي نو تاسو به سمپل پر هغه دانه به تاسو کلیک کوئ نو هغه دانه به خپله هغه څه ختم کیږي. نو راځو دوستان بل وایټن دوستان دا که چیرې تاسو په تصویر کې غاښونه وي نو دا غاښونه په دې ټول په ذریعه تاسو هغه غاښونه سپینولی شئ. تاسو ګورئ دوستانو زه پر دا غاښو استعمالوم نو دا اوس موږ سره مخکې دا طرف اوس دا طرف دوستان تاسو ته وګورئ چې ډېر زیات فرق یې وکړي. اول داسې ژړ و اوس داسې سپین شو. نو په دې ذریعه دوستان تاسو غاښونه سپینولی شئ. بیا راځئ دوستانو برایټن په ذریعه دوستان تاسو تصویر ته برایټنس ورکولی شئ. نو تاسو په تصویر باندې داسې کلیک وکړئ. او بل دا دوستانو اوس که چیرې په تصویر کې ستاسو سترګې داسې بلر راغلي وي نو تاسو که چیرې بیا دا برایټن تاسو پر هغه سترګو باندې استعمال کړئ نو بیا به دوستانو هغه سترګې ښایسته معلومېږي. اوس تاسو وګورئ دوستان دا مخکې او دا اوس سترګې داسې صفا معلومې شوې. نو دې په ذریعه دوستانو تاسو دا سترګو ته برایټنس ورکولی شئ. بیا راځئ دوستانو کنسلر به دوستانو که چیرې تاسو په تصویر کې تاسو تصویر اخیستی وي او دغه سترګو لاندې چې دا کوم سترګې تصویر کې په داسې ګونجې راغلي وي نو هغه به په دې په ذریعه تاسو هغه ختم کولی شئ. دوستان تاسو په تصویر رانږدې کړئ سمپل به تاسو ته په دې باندې تاسو ورته وګورئ. اوس دوستانو څونه فرق یې وکړي. تاسو ګورئ دوستانو کله دوستان یا په تصویر کې د سترګو لاندې ازیتون راغلی وي نو دې په ذریعه تاسو هغه سمولی شئ. اوس ګورئ دوستانو څونه فرق یې وکړي. نو دې په ذریعه تاسو دا کار وکوئ. بیا راځئ دوستانو ریسایز په ذریعه دوستانو که چیرې یو تصویر کې یو سترګه کوچنۍ راغلی وي تاسو دې په ذریعه هغه سترګه غټولی شئ. او بل داسې دوستانو تاسو پنې تصویر هم جوړولی شئ. لایک اوس ګورئ دوستانو په یو ګورئ داسې دوستان دا سترګه راوځي او ننوځي. اوس که چیرې اوس تصویر کې سترګه ډېره کوچنۍ راغلې وي دوستانو تاسو به سمپل په هغه به دغه کړئ نو څو قابلېږ داسې غټ کړئ نو هغه سترګه به راوځي. تاسو ورته وګورئ دوستانو. بیا راځئ دوستانو هیر ډای کې دوستان تاسو د ویښتانو ته کلر ورکولی شئ. زه به د تصویر نږدې کړم دوستانو. زه دا کلر ورکوم. تاسو ګورئ دوستانو کلر یې ویښتانو ښه بدلېږي. اول سمپل کلر دغه تور کلر و. تاسو ګورئ دوستانو کلر یې سوکه بدلېږي. دې په ذریعه تاسو ویښتان کلر وربدلولی شئ. بیا راځئ دوستان ریشیپ ښایسته ټول دي دوستان. ریشیپ په ذریعه تاسو که تاسو په تصویرانو کې لیدلي وي دوستان ډېر کسان داسې تصویر جوړي او ویښتان داسې پورته کړي نو هغه د دوستان د ریشیپ په ذریعه تاسو هغه ویښتان پورته کولی شئ. دې په ذریعه تاسو ویښتان ښکته هم راویستی شئ او پورته کولی هم شئ. دا ګورئ دوستانو د ویښتان خو دومره نشته خو بهرحال بیا هم موږ لږ په استعمال کړو ویښتان به یې راپورته کړو. داسې دوستانو ویښتان غټ وي بیا ډېر ښایسته راځي او ډېر خوندور راځي.
نو ګورئ دوستانو د ده ویښتان خو بیخي ډېر کم دي، نو بیا موږ هم د راپورته کړل. نو دې په ځای دوستانو تاسو ویښتان پورته کوئ او کښته کوئ سي. دې سره نور کارونه هم تاسو اخیستی سي دوستانو، که چیرې تاسو بل شي دپاره استعمال کړئ. راځو اوس ګورو دوستانو د ده پزه غټه ده، موږ غواړو چې دا پزې لږ داسې ورننه باسو، لږه داسې او داسې ډېر سره داسې. اوس ورته وګورئ دوستانو سونه فرق یې وکړئ. نو تاسو دوستانو که تاسو څوکه دا استعمالوئ نو د دې څخه تاسو نور کارونه هم اخیستی سئ. بیا راځئ دوستانو سټریس په ذریعه تاسو دوستانو تصویر که کوچنی وي تاسو هغه داسې غټوئ سي. تاسو ورته وګورئ دوستانو ته راغټوئ سي. بیا راځئ دوستانو سکین ټول په ذریعه دوستانو تاسو به دلته یو کلر سلیکټ کړئ او څوکه به تاسو دا کلر په تصویر داسې دلته به تاسو یو کلر سلیکټ کړئ دوستانو، څوکه به هغه په تصویر داسې استعمال کړئ. کله استعمال کړئ بیا څوکه تاسو دا داسې ور کم کړئ. نو څوکه به دوستانو تاسو هغه استعمال کړئ، بیا څوکه داسې ور کم کړئ. نو دې ذریعه تاسو دوستانو د سکین ته کلر ورکوی سي. بیا راځئ دوستانو په ټولز کې دوستانو دلته تاسو نور ټولز درکوي. دې ذریعه دوستانو د انهینس کې تاسو ګورئ دوستانو روډا زیاتوئ ور کم کوی سي. سچوریشن کې تاسو ګورئ دوستانو بیکګراوند چې کوم درخت دی هغه تاسو بیکګراوند ور ښایسته کوی سي. هایلایټ کې دوستانو بیا دغه طرح تاسو هایلایټ ورکوی سي. شیډو کې دوستانو تاسو شیډو کموئ او زیاتوئ سي. برایټنس کې به تاسو دوستانو تصویر ته روډا کموئ او زیاتوئ سي. نو دې کې زه ټولونه د دوستانو تاسو د بلر کې بیا تاسو کوئ بیکګراوند تاسو بلر کوئ. دې په ذریعه تاسو بیکګراوند بلر کوی سي. تاسو ګورئ دوستانو دا اوس داسې دې په ذریعه تاسو بیکګراوند بلر کوی سي. نو نور هم زیات ټولونه پکښې کې دوستان تاسو څوکه وګورئ. دا ټول تاسو اسانه ټول دي، دا ټول په تاسو سره خلاص سي. فلټر کې دوستانو تاسو په یو کلیک باندې ټول تصویر بدلوی سي. نو تاسو ګورئ دوستان دا کم سے کم قسم فلټران دي، دې په ذریعه تاسو ټول تصویر کلر بدلوی سي. تاسو ګورئ دوستانو یقینا ډېر خوندور اپلیکیشن دی او تاسو دا ضرور انسټال کړئ او په دې باندې که تاسو کار وکړئ څو تصویران جوړ کړئ نو دې څه تاسو نور ایکسپرټ کېږئ، تاسو نور تجربه هم کې حاصلولی سي. نو دوستانو د نن ویډیو امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه سوې. که چیرې ویډیو ستاسو خوښه سوې دوستانو نو ویډیو در سره لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره خامخا شیر کړئ. نو دوستانو تاسو په پلی سټور کې دا سرچ کړئ، نو ایر بروش په نامه دا اپلیکیشن دی. او بل دا دوستانو دې کې تاسو تصویران هم اخیستی سي، ډېر ښایسته کیمره هم ده د دغه. نو دا دوستانو تاسو په دا 10 میلیون د دې ډاونلوډ دي. ایر بروش تاسو په تا راوړئ نو تاسو سمپل انسټال کړئ. نو دوستانو دا تر نور ښایسته ویډیوز مې ستاسو لپاره به جوړوو د تصویر ایډیټینګ په موبایل کې به څنګه تصویر ایډیټ کړو. نو نن دپاره دغه انشاءالله په بل ویډیو کې بیا سره غواړو. الله حافظ.